چې دا ټول ښکلي زما وي او زه د دوی مشر راجا وې نو لږ کار خو به دغه کوئ خو چې پیسې ورکولې مور پلار ما تاسې په خندا وې رښتیا که ښکلو ته کاته ګناه وي رښتیا که ښکلو ته کاته ګناه ده نو بیا خو جنت ته زما تله ګناه ده او خدای خبر شیخ ورباندې څه کړي دي چې زه ترې اخلم وایي خوله ګناه ده خښ مې شو په زړه باڼه ستا کاږه واږه باڼه چا ته نیغ نیغ پورته کړي چا ته مړه کاته باڼه سترګو باندې هېڅ کله خپل نه وي درانه باڼه ستا د راتلو لاره کې نن به کوم خواره باڼه چېرته درته وسوځل او چېرته د کارغه باڼه ته مې تماشه شه بیا به زه تماشبین شمه ته راته عین شه بیا به زه درته عین شمه مینه پختله مې ستا د حسن غرور نه مني ته زما شمله شه زه به حال ستا د جبین شمه دواړه لارې نیغې شنه ستا کوڅې ته تللي دي مړ زه په کشمیر شم که غازي د فلسطین شمه مینه رانه ځان غواړي پښتو رانه جانان غواړي دوه زړونو کې پاتې شم پښتون شم که مین شمه جوړ د بوډۍ ټال به شي د انور او د باران په مخ ته د قاره سره شه بیا به زه په ژړا شین شمه ځکه زه بدل کومه چې ستا سترګې بدلې شوې ته هغه دغه شم بیا به زه هغه زرین شمه زه اسلامي قانون منم نور څه پکې نه منم اسلام منم خو د مکې د امریکې نه منم لکه شیشل مودام په خېټه باندې سر لیدمه غنم یې خورمه خو پکې ډکې پړکې نه منم تڼی تڼی به ویزانې د لیوانو خوله کې زما د شپون زړګي اواز چې کله تا ته رسي د ګیټ په میاشته کې د خیګر روجې مونږ ونیوې د روژه ماتې رنګو ثواب د چا ته رسي د زړه زخمونه مې تازه شول ساقي ما له یو ګوټ په شین سپرلي کې راکړه زه شیشه نه غواړم نشه غواړم جام د سر وکړي کنډوري کې راکړه ما د زړه تنبې لرې ساتلي دي ما د زړه تنبې لرې ساتلي دي څوک به د هوا په بهانه راشي یو ځل چې سپینه کوکۍ ښکل کړمه بیا د رښتینی زمانه راشي زه خو بیا نه ویم نه په هوا او نه په نایې چې دا ته دا څه بلا یې بې بودره دې لا وکړمه څه ګمراه رهنما یې جنتونه راته ښایې او دوزخونو ته مې بیایې نو ما ویل چارې خو به پېښې خو اوس پېښم چې لالا یې تا چې مخ زما نه ستون که نو ستون غم دې بیا راستون که خو راستون غم دې زما ستون که تا چې مخکې راستون خسې ته خو چاله نه دې خیر د ځای له راغلی ما خو پام کوه چې ځان د نه ورک نه شي چې زه ښکلی ما ما ته په اوربای کې ګومنځه خوا دې خوا مه وښه زه به داسې ډېر اوربلونو غورځېدلی ما بیا یې لیونی سترګې په چل ما ته راواړولې دې لیونو سترګو د پخوا نه زه خوړلې ما نو تا غواړولې نشته چې چا باندې خوږېږي نه ځان ته مې نږدې کړه په ما یخنۍ نیولې ما خلک راته وایي ګل کاکا نه بس کمنې شه ښه په جار نارې که ګل کاکا خو زه ساتلې وه ستا باڼه زما باڼه یو بل ته برن شو خدای د خیر کې پښتانه یو بل ته برن شو غل کنډر مات کړه د پاسه پې غل راغی کوربه چپ پاتې شو غله یو بل ته برن شو دک ته پرې به زخمیت باندې دې اور ولګي د تشې خولې په محبت باندې دې اور ولګي درنه یې خیر کو خپل مقام او خپل حیثیت دلبره ستا د دې حسن دې فطرت باندې دې اور ولګي چې په راتلو مې خپل یار ځان سره رانولي نو داسې بې پیزه مصیبت باندې دې اور ولګي چې پکې سوال د قبلېدو مقام ته ونه رسي داسې سجدو او عبادت باندې دې اور ولګي صابر څوک چې د مظلوم پکې اواز نه اوري نو داسې بې رحمه سلطنت باندې دې اور ولګي